ابا ډیر بلشان وو او اخو ولټر نشته هغه سکول سکول نه نو دواړه امیلیډا کې درمیان کې شګو ګیډي او ترغه براغه ها هغه دوه سکول جوړ شي دغه نه شل پټه بره بدا سي کړلو خو ته ډیر جاتو اغي راغلي وي کور تک لاس کم زه وي اغي به کم زه راغلي وي کنه کم یو گاڑی دیکھو یار چپ شپ مہران ہم ڈیر تھا کرے جنگ ہوا ہے بس اس نے کی گئی سر یہ نہ تو وہ پڑی ہے خود میں اڑ کے گاڑے ہے نا تیرو نے تو گٹ نہیں تھا کو پتہ کہ مسئلہ تھا کہاں دے جس میں کہ لگو چتو کا نا تیرو نے گٹ ان پہ بیٹھے فون کا ہاں دادا فون پتے نہیں جتے جس میں کہ سر لگے دلے بے کولا دے جمع پتے نہیں ہو مرا دس ہونے نشانا بدلی گئی نا بیس سال مختم داسی وہ لوگوں تو بدل شنو آبادی زیادہ شنو تو وہ دس خلق بکوڑ کے چتاؤ مخ کے جب مونگا کالا بدلتا دس بچتا ہو یار تار لگنا وقت تک غلطی بکلا یہ ملی ڈا کی تحدیز ہے اللہ رشتہ نہ پتی طرف تکلیشی لگ دے نا چڑیا گئے بابا نو چانی بہری تو لے ادھر کور نہ دیکھو دگا جا کے دی خپل تر په لار پره سیده ملي ته پکې نه وتی دا نه باغ سره دنه دا هغه دې زه کې دا دې دې دا لار ده دا دوه دیوالو مې سره لار کوم نه نه لید دا هغه جمعه جوړ شو دا یو اوا دا جمعه ها تو کو دی جمعه څومره یاره سور شین کې د خپل او دغه ده تو ور کنه موږ به دا څومره زوم دا کی دا چا سو زوم کې دا فور ټایم کیږي تقریبا تو کو جمعه ته تاسو دا ډیر خو نه کیږي هو تا جمعہ تو کو ڈیر نہ کی دور رکھی گی تا ڈیر پکارو کا نا اللہ زمار لکی نا اسی جی نارمل کے خبیہ دور لرے شی